السلام علیکم دوستانو زمونږ نننی سیشن دی د بولیان مطالعه. بولیان زموږ سره یو ډیټا ټایپ دی. when programming you often need to know if an expression is true or false. کله مونږ ته په پایتن پروګرامینګ کې مونږ ته داسې راځي چې په عام پروګرامینګ کې چې مونږ سره یو ایکسپریشن مونږ وایو چې دا ټیک دی او که غلط دی. نو you can evaluate any expression in Python and get one of two answer true or false. نو کله مونږ ویلو سبا د ایکسپریشن مو واسو مونږ وایو چې دا دوه ویلوګان دي مونږ ګورو چې یاره دا زموږ سره ټیک دی او غلط دی ټرو یا فالس نو when you compare two values کله مونږ دوه ویلوګانې کمپیر کوو the expression is evaluated in Python return the boolean answer او Python مونږ څه کوي مونږ به boolean answer راکړي. لکه example وګورئ موږ سره راغلی a is equal to 20 b is equal to 33 او بیا دلته په پرنټ کې ورکړي چې a زموږ سره greater دی د b نه. نو هلته زموږ سره د a ویلو زموږ سره د b نه greater ده که نه نو ځکه موږ راکړی true. که موږ اوس دغسې چې b greater than 33 بیا زموږ سره به سره کوم موږ له false. نو داسې ډیټا ټایپ چې هغه موږ له صرف دوه انسر راکړي یا به true راکړي یا false. داسې ډیټا ټایپ ته ویل کېږي boolean ډیټا ټایپ. لکه مثال په توګه موږ واستو a is equal to اسانه وایو چې موږ ته په اسانه پته لیکل کوم څه ما واستو 20 b ما ویریبل واغستو 10 او وس زه ګورم چې زویمه چې زموږ سره د a ویلیو چې دغه زموږ سره less than د b نه یعنې د b نه وړوکې ده. نو ګوره موږ له به سره کې false ده غلطه خبره ځکه چې د b ویلیو زموږ سره هغه وړوکې ده د a نه. ما دلته ویل چې a زموږ سره وړوکې ده. اوس که دې چې زه بل والم زویمه چې زموږ سره a زموږ سره greater دی د b نه. اوس به موږ ګوره د بره خو به موږ ته false شو کوي خو د لاندې موږ څه شو کوي به true شو کوي. نو دې ته ویل کېږي boolean data type. دا موږ صرف دوه ویلوګانې راکوي یا به true راکوي یا به false راکوي. دغسې موږ سره bool function دی where almost any value is evaluated to true if it has some sort of contents. چې کله زموږ سره content زموږ سره هغه true دغه یې صحیح که نه نو موږ سره کې bool کې به موږ دغه موږ له راکوي true به موږ له راکوي. وایي چې in a string is true. string کې چې څومره هم موږ سره string څومره ویلوګانې به همیشه true راځي که به موږ bool function هغه ته موږ اپلای کړو. ګوره وایي almost any value is evaluated to true if it has some sort of content. چې خاص قسم د کنټینټ په سارت کې ټیک شو. نو چې ان string is true string کې چې موږ سره موږ د boolean function موږ استعمال کوو دې ته موږ string ویلو دا به همیشه زموږ سره کې موږ بټور کې except empty string. که موږ ولې empty string ورکو مطلب دا دی موږ یو string دی اپلای کوو چې زموږ سره کې څه نشته ساده صرف string دی مثال سره لیټر پکې موږ نه دی ورکړي یا څه ویلو موږ یې نه دی ورکړي string کې نو هغه موږ ته شروع کوي هغه به موږ ته دغه شو کوي false. و any number is true هر قسم لکه نمبر یې به true except 0 د 0 نه. لکه 0 پکې موږ ورکو boolean کې موږ اپلای کړو موږ سره کې به موږ ته false راکړي. او نور لیس ټفل نه به ان شاء الله بیا په مزید مخکې بیا وایو. نو موږ به راشو تاول موږ واخلو یو ویریبل موږ واخلو a ویریبل د مثال ما واغستو ما سو مثال تور پښتون ٹھیک شو. مثال اسی یو ویریبل ما سو بل څه نوم ورکولی شو مثال اسی موږ یو بل ورکو مثال موږ واغستو هیلو او زوی ما چې هیلو مونږ ګورو مونږ وایو چې څومره string دی دا به همیشه سي دا به ټول زموږ سره true راځي except the empty string نه. نو ګورو چې موږ سره دا څه ویلو ورکوي موږ دا راکوي false ویلو راکوي. false ویلو ولې راکوي ځکه چې ما د بول ته څه اپلای کړي نه دي یاره څه شی موږ له پکار دی. مثال په توګه دې له څه ورکوم ګوره دا به زه اول دې کې نه رامه چې کار کوم چې ډایرکټ دې ته دا هیلو کوم دغه چې کنه دا ورته دلته اپلای کوم سب دلته ورته ورکوم هیلو. اوس ته ګوره موږ به بول کوم فنکشن چې دی موږ اپلای کوو هیلو په هیلو زموږ string دی نو string چې بدی کې کله راځي نو موږ وایو چې زموږ څومره string دی دا بول موږ څه په شو کې true به موږ ورته که زه دې ته دا زیاتې دا string دا ورته زه کوم خالی ورکم دا موږ سره کې بیا موږ له false کې ځکه چې موږ چې empty string به زموږ سره همیشه زموږ سره false شي. کدی چې زه نمبر ورکم مثال په توګه string نه ختم کوم 1 2 3 دا مې وسو ګنده موږ سره کې true برکه او که دلته موږ 0 ورکو بیا موږ 0 موږ سره کې 0 موږ false په موږ راکې دا زموږ سره boolean data type ته زموږ سره مختلف قسم له زګونو کې زموږ سره پکار راتلی شي. هاي بزنس سره important خبر دی وای چې you cannot use a variable until you have assigned a value to it. تر هغه پورې موږ یو ویریبل نشو استعمالولای تر څو پورې چې موږ هغه له ویلو نه ورکړو. مطلب مثال موږ ویریبل خو موږ ډیکلیئر کو مثال موږ ویریبل واسو ما دی ویریبل واسو څو پورې ما دې ته ویلو نه ورکړم دا پورې زه دا کال کولای نشم دا زه نشم پرنټ کولای چې مثال زه کوم چې پرنټ دی مثال زه دا اوس واخلم ما ورکو پرنټ او ما ورکو دی نو زه کوم زموږ لیر راګه ځکه چې زموږ سره پړی کې ویلو نشي کوو زه ډیل ورکم 12 ویلو نو زه دا ګورم موږ بسره کې موږ 12 شو کوي نو دا خبره کوي.
which in error will occur if you try to perform an operation on a variable such as printing it before it has been assigned a value. or you can try currency مونږ variable کې چې مونږ کله numeric letter ورکوو نو به کې مونږ currency هم نشي استعمالولی currency کوم سیمبل وغیرہ currency symbols شو spaces به مونږ نشي استعمالولی یا commas به مونږ ورکو کدا مونږ په numeric letter کې ورکو نو مونږ به سره کې error راکړي مثلا په دې کې دا کوئی ویل واغسي شي خو دا به کې یو سیمبل ورکړی شوی دی بل به ځین سره دلته ځین سره کامه استعمال شوی ده نو دا زموږ سره به سره کې مونږ ته به error شو کوي لکه ګوره وته مثلا ماسو یو ویل هم دغه ویریبل ماسو بلی کې ما ورکو مو سره دا کوم د ډالر دا سیمبل دا مې ورکو ما ورکو چې 43 34 او کاما مثلا 45 مې ورکو ٹھیک شو کدا مثلا د دې مې ورکو نو ګوره دا موږ وس شو پرنټ کوم دا موږ سره کوي ایرر به موږ راکړي سره کې موږ به ایرر شو کوي ولې به ایرر شو کوي انویلټ سنټیکس طریقه کار دا نه دي موږ به کې دا څه نه ورکو ٹھیک شو نو زموږ سره په یو سو امپورټنت خبرې وي زموږ سره د ویریبل متعلق دي دا متعلق بل زموږ سره ایگزامپل دی دا ان شاء الله موږ پرفارم کوو چې موږ په دغه کې پایتن کې موږ سویپینګ هم کولی شو مثلا مو x له ویل ورکا او y له بدل ویل زویم چې دا x ویل د y ته اسین شي یعنی په y هغه ویل ورشي او د y ویل زم سره x ته واوړي دا لپاره موږ د کارډ مو انفو فنکشن هغه سي د یوزر موږ ویل ولو په x کې بس ستور شي بیا به د یوزر ویل ولو په y کې ستور شي بیا موږ څه ټیم موږ یو ساده یو عام یو ویریبل هغه سي خالی ویریبل د x ویل مثلا زم سره له ټیم ته بیا زم سره x خو خالی شو کنه د y ویل مې راوړل x ته بیا زم سره y خالی شو نو y خو زم سره خالی دی په ټیم کې د a ویل پرته د x والا ویل پرته د ټیم به موږ څه کوو اب موږ دغه ویل موږ راوړو مثلا یو لوخي دغه ویل موږ راوړل y ته نو زم سره د x ته د y ویل وراله y ته د x ویل په دې طریقې سره سره رااله زم سره ګوره وته مثال پته دا موږ واخلو دا موږ ختم کولی دي نه مثال پر ما واغسته a my ویل واسه اسان ایگزامپل کوو چې ما واسه مثلا دله ما ورکو 20 ویل دی ما واغستو 10 ویل اوس ګور اول موږ څه کو دا موږ پرنټ کو د a ویل دلته بزور کما چې before sweeping د sweeping نه مخکې د ویل سره د a او b before sweeping ویل of a د a ویل زنګ سره صدا نو هغه زنګ سره راشي زنګ سره دلته a به زنګ سره راشي ٹھیک شو ها بیا زنګ سره راشي پرنټ دا خبره بیا دلته راوخلو زنګ سره ٹھیک شو موږ کاپی کول دلته موږ سره راشي پیسټ دلته موږ واخلو before sweeping موږ b واخلو دلته موږ ورکو b ان د بی ویل زنګ سره راشي د سویپینګ نه مخیر اول موږ وروري زنګ سره د بی ای ویل د 20 او د بی ویل زنګ سره 10 اوس په ځل تر راشه ما زمي سره ما سی یو د سی ویریبل لواسو چې بدی کې هیڅ نشته دي سی ویل نشي نو دې ته بزو ویل دې ته بزو اساین کم د ای ویل مطلب د ای ویل ما اوس په سی کې می سٹور کړه اوس ګور ای زنګ سره خالی شو نو زه به وسو کما ای ته بزو د بی ویل ور واچوم د بی ای ویل او ای خو څنګه خالی ویریبل جوړ شوی کنه اوس په دې ته د بی ویل ور واچوم بی ویل ته بی زنګ سره اوس خالی شو بی یو خالی لوخه او په سی کې ما دا پته چې په سی کې زما سره د ای غویل پرته دا اوس د ای ویل ما سیټر نو اوس په د سی ویل ور واړم هغه بزو بی ته واچوم اوس کله دینه بازو د ای او د بی ویل زو را واخلم نو اوس ګورو دلته پس موږ ورکو چې افټر sweeping اوس ما دلته sweeping وکړو نو افټر sweeping ویل of a ٹھیک شو نن سره شي a کاپی کو هدل موږ پرنٹ ورکو پرنٹ موږ دا ورکو نن سره لې b نو د بزور کوم b ادا نه بعد موږ ورکو دلته هم b ورکو او دا موږ بند کو اوس ګورو اوس دینه بعد موږ ګورو چې نن سره ویلو غانې چې ګورته before sweeping د a ویلو 20 د b ویلو 10 وس دا sweeping نه بعد ګورې د a ویلو الته 20 او دلته 10 ده اې د b ویلو ته تل ٹھیک شو او د b ویلو لاندې ابره 10 وا او دلته وسره 20 نو دي زموږ سره پروګرام دی موږ ویلی شو sweeping ویریبل دلته موږ په کمنټ کې ورکو ځم سره چې sweeping ویریبل ویل موږ کو sweep ویریبل سره چینج کو نو دلته سره پروګرام دی چې دې لګيږي sweeping ویریبل یعنی موږ په د ویریبل ویل څه کولی شو sweep کولی شو د نن لپاره سره کاپی دی جزاک الله